اوله سپارہ سورہ بقرہ نهم نمبر رکو. بسم الله الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا یاد کړئ چې تاسو یو کس مړ کړلو بیا تاسو په د مرګ کې اختلاف وکړو. والله مخرج الله بهر کونکی د ما هغه څه کنتم تکتمون سچ تاسو پټوئ. فقلنا اضربوه ببعضها پس مونږ ورته ووې د دې بعضې په حصې د غوا سره ووهئ. کذالک دک سرنګ یحیی الله الموتى الله مړي ژوندي کوي. ویریکم آیاته او تاسو تخپل نخې ښایي لعلکم تاخلون لپاره د دې چې تاسو عقل وال شئ. ثم قست قلوبکم بیا سخت شول زړونه د ستاسو من بعد ذلک دین رستو فهیا پس وګرځېدل دا زړونه د ستاسو کل حجارت په شان د کاڼو او اشد قسوه یا په سخت واله کې له دې کاڼو نه هم زیات سخت. وان من الحجارت او بېشک دې کاڼو نه بعضې کاڼي دي لما يتفجر اغا چرا تویگی بهیگی منه الانهار لدین نهرنا. وان منها او بشک لدی کانو نسکانی دی لما يشقق اغا چوسیر لیشی فیخرج منه الماء پس لدین ابراوزی. وان منها او بشک لدی کانو نا صدا سکانی دی لما يحبط من خشیت الله اغا چرا پریوزی دا اللہ دا یرنا. وما اللہ بغافل او اللہ ندے بے خبرا عما تعملون اغا چس تاسو عملنا کوئے. افتتمعون آیا تاسو تمل رئی ان یؤمنو لکم چدئی بس تاسو دا پارا ایمان راوڑی. وقد کان فریقم او دے بیشک یو جماعت منهم لدوینا یسمعون چا اوری کلام اللہ اللہ خبر اللہ کلام ثم یحرفونه بیائی بدلوی من بعد رست ما اغسا قلوه چدئی پہ پوہ شوی وهم یعلمون پدا سے حال کے چدئی پوہ لری. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا ہر کله چې دوی ملاقات کوي او خلکو سره چې ایمان والدي قالوا آمنا دوی ورته وایي مونږ ایمان راوړی دی. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ او کله چې یو ځای شي بعضې د دوی الی بعض د دوی بعضې سره قالوا دوی وایي اتحدثونهم آیا تاسو دوی ته خیل کوئ خبرې کوئ بما پاغس سره فتح الله علیکم چې الله تاسو په باندې خبر کړی لیحاجوکم به که تاسو دوی ته خبرې بیان کوي بیا به دوی په دې خبرو سره دلیل وګرځوي عند ربکم ستاسو رب خواتا. افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ. اولا یعلمون آیا دوی علم نه لري ان الله بشک الله یعلم پوه دے علم لري ما اغس یسرون چدوی پټوي وما یعلنون او اغس چدوی خای. ومنهم اولدوی نس خلق تی امیون چ انپڑھ دی لا یعلمون الکتاب چ کتاب باندې نه پوئیگی د کتاب علم نه لري الا امانیہ مگر په جبه باندې وای. وانهم اودوی ندی الا یظنون مگر خالص گمان کون کی. دا اول سپارہ نصف مکمل شو. فویل پس ہلاکت للذین او خلق لرا یکتبون الکتاب چی لکل کوي اللہ پا کتاب کے بے ایدیہم پلاسن اخپلو سرا ثم یقولون بیارستو ای هذا من عند اللہ دا اللہ کلام دے لیشترو به ثمنا قلیلا لپارد دے چی دے دنیا نمگڑای مال پہ باندے والی. فویل لهم پس ہلاکت او خلق لرا مما اغسنا کتبت ایدیهم چه دوی لاسون لکل وکرل. وویل لهم او ہلاکت دوی لرا مما اغسنا یکسبون چه دوی کسب کوي. وقالوا
او دے یہودیانو اوے لن تمسن النارو ہرگز بمونگا اور نہ ٹچ کوے الا ایام معدودہ مگر دشمار ورزے قل تورتو فرمائے اتخذتم عند اللہ عہدا آیا تاسو اللہ نا وعدہ اخستدا فلن یخلف اللہ عہدا چا اللہ بیاد اخپل وعدے خلاف نہ فرمائی ام تقولون یا تاسو وائے علی اللہ اللہ پزاد باندے ما اغس لا تعلمون چا تاسو تے علم نشتا بلا ہاں من کسبا سوک چھ حاصل کی سیئتن گناہ و احاطت بھی خطیاتو او دے گناہ لدنا ہیر چاپیر دیرا گیر کی فاولائک اصحاب النار پس دا خلق اور والدی ہم فیہا خالدون دوی بپدے اور کے ہمیشہ ہمیشہ اوسی والذین آمنوا اغا خلق چیمان والدی وعملوا الصالحات انیک عملون کڑی اولائک اصحاب الجنت دا خلق جنت والدی ہم فیہا خالدون دا خلق پپ جنت کے ہمیشہ ہمیشہ اوسی